تېره نږدې یوه اونۍ طالبان او پاکستاني پوځ د ډیورنډ کرښې په اوږدو کې وقفه‌يي جګړې وکړې چې مرګ ژوبلۍ هم لرله، خو د دې جګړې په اړه لا هم ضد و نقیض نظرونه شته. یو شمېر د پاکستان او طالبانو د اړیکو د ترنګلتیا ژوروالی او یو شمېر ورته د ظاهري لوبې نوم ورکوي. د پاکستان او طالبانو تیرو اړیکو ته په کتو په نننۍ مرکه کې د پاکستان د سنا پخواني غړي ښاغلي افراسیاب خټک سره پر دې بحث کوو چې د جګړې اصلي سرچینه او راتلونکی به څنګه وي. ښاغلی خټک، ډیره مننه چې وخت مو راکړ. د طالبانو او پاکستان پوځ وروستیو جګړو ته په کوم نظر ګورئ؟ ارزه دی چې ټول نړۍ خو دا جګړه ډیره افسوسناکه ده. د مرګ او ژوبلې چې کوم تلفات خصوصا ملکی خلکو ته پیښ شوي دي، نو په هغه موږ ډیر خپه یو او خپګان وجه خدا ده چې دواړو غاړو ته د ملکی خلک مرشد پښتانه دي او دا څل 15 کال نه زیات شو چې دوی دغه سي د یو جنگ خاشاک جوړیږي. دا سي جنگ چې دوی نه پیل کړي مګر دوی ښکار دي. بیا به دا سه حکومت چې دا جګړې خو اوس پیل شوي، خو دا خو یو لوی لوبه ده. دا خو چې تاسو لیدل چې دوه معاهده وشوه، نو دوه معاهده چې شو نو هغه سره الته کې دولت سکوت کو چې کوم مشروع دولت وو، نو دا کوم تصادف نه وو. دا یو پلان وو چې داسې یو داسې دولت راشي غیر مشروع دولت یا نظام. نو بیا تاسو لیدل چې څنګه ابر قدرتونه چې دي هغه خپل اجنډا پلي کوي. غرب نه هغه ته ډالر راځي طالبانو ته، روسانو په رسمیت وپیژندل، چین ورسره پروژې امضا کوي. نو ارڅو غواړي چې د دې ستراتیژیکي جغرافیه نه استفاده وکړي. نو خود دا جګړه چې د خصوصا ما په خیال باندې زما په باندې د مهم وجوهات شاته دا دي چې یو اف پیک یعنی افغانستان پاکستان ته د غرب اف پیک وی دلته ریچارډ هالبروک د امریکای او سفیر راغلی او 2009 کې اسلام آباد ته. نو هغه وی چې اف پیک ته نماینده یم د امریکا. نو چا ورته چې اف پیک په نوم خو هیواد نشته وی او خدا یو اپریشن تھیټر دی، د اپریشن یو سیمه د عملیات کیږي پکې. نو ارزه چې هغه خو په خوانه لوبه ودا. چین هم وختل دی نږدې وختونو کې چې هغه خپل اف پیک جوړ کړي د کاریدورونو د کمربندو د جاده والا اف پیک. نو په افغانستان او پاکستان خارجه وزیران بیجینګ ته ملمانه کړیو د کال په اوایلو کې. بیا څو میاشتې پس په کابل کې بیا د یوځای شو او وی چې دا کاریدورونه به جوړو، تجارت وکړو، همکاري وکړو. نو دا جګړه چې شو دی یو قسم ته د چین او د پاکستان او افغانستان دغه کیسه چې وای اوزپلا او دا ما ته نخکاری چې نږدې وخت کې بیا زر شروع کېدې شي. نو یو خدا خبره ده د شاته چې ابر قدرتونو خپل منځ کې لکه چې په خوا د شوروي اتحاد او د امریکای سره جګړه و او تو جنگ زمونږ وطن ته راوړیو. دغه سي د چین او د امریکای سره جګړه هم داسې ده. دویمه خبره ده چې دا سیم پلانونه ښکاری چې په افغانستان کې رژیم یا د وختمنۍ بدلون غواړي، دا څوک چې جنگ کوي هغه غواړي چې یعنی طالبانو کې فرکسونونه دي. نو یو فرکسون ورزي بل فرکسون را پاسي او یعنی طالبان خو بدیل وطن ګوري او بلکی ختمولو خبره ځکه نخکاری چې افغانستان کې 2000 دینی مدرسې تر اوسه جوړې شوې. نو دا تولیدات کوي، تولیدات ادامه کوي. لکه پاکستان کې کېدل تولیدات او افغانستان ته صادر شول، اوس افغانستان کې تولیدات کوي دا مرکزی اسیا ته صادري. نو خو د فرکسونونو کې ودی کېدې شي چې د خپل خوخي فرکسون راولي. باګرام مسله پاتې ده، یو برکوتات باګرام غواړي، بل شینډند غواړي، بل واخان غواړي، یعنی دا مسلې دي. نو دا دیمه انګیزه ده. درېمه خو بیا طالبان چې هندستان ته نږدې نو پاکستان دلته کې یو قسم ته وربنې بد لګي. د همیشه افغانستان کې د دولتونو من فشار راولي. نو دولتونو خو افغانستان دولتونو مجبور دي چې چا سره خو خراب مناسبات ساتي. نو چې هندستان سره مناسبات ساتي دی بیا دستي ورته کوته خو چې دا خو د هندستان د لپاره کار کوي داسې. نو پاکستاني جنرالان لبد مرغه په ریموټ باندې چلیږي. دوی د سیاست کې بدلون شو دغه طالبان د جوړ کړی دغه ساتري دلته پاللي چې طالبان قدرت واغسو دي دلته کې خوشحالي وکړي. هغه ورځ یعنی وی چې دا ډیر لوی کار وشو او اوس دا دی مګي طالبان سره بیا په جګړه. نو دا د تم ریموټ چې من لرینا
امدالته خټک صاحب لکه تاسو چې یادونه وکړله چې د طالبانو په بریا باندې پاکستان چارواکو جشنونه وکړل، حتی د استخباراتو مشر کابل ته لاړل، والته چای وسکه. داسې څه وشول چې د اړیکې دومره ترنګلې شوې او پاکستان لکه تاسو چې یادونه وکړله څه غواړي هلته؟ رښتیا هم د ټي ټي پي موضوع ده که کوم بله مسله هم شته؟ عمده مسله د ریموټ ته، یعنی چې د یو قسم ته غواړي چې غرب هم خوشاله وساتي، چې امریکا باګرام ترلاسه کړي، او بل طرف ته بیا دا غواړي چې چین هم یعنی دوی نه خبر شي، چین هم ډاډه وساتي او هغه د پردا چې موږ تروریزم ختمو. حقیقت دا دی چې د ټي ټي پی چې دلته راغلي ده نو دې راتلو کې یعنی د پاکستاني جنرالانو لاس هم شته. عمران خان صدر اعظم او لومړی وزیر د هغه مصاحبه وګوري په یوټیوب باندې شته. هغه ویلي چې موږ دلته کې د لوړې سطح دولتي مقاماتو ونډه وکړه چې هغه کې د لوی درستیزه وخت کمر جاوید باجوا، جنرال باجوا او جنرال فیض حمید چې د اسای رئیسو د ټول موجودو او د تصمیم ونیو چې دا ټي ټي پی او بیر ترابلو او غي د لپاره څومره میلیارډ بودیجه هم یعنی ومنله. نو دا ټول خبرې موجود دي. نو د ټي ټي پی چې نو راغلي نو د سی پیک د پاکستان او د چین کاریدور به څنګه پدیدو؟ دا خو داعش او ټي ټي پی شراغلل نو چینیان ځنه وجل شول نو چې هغه کار بند شو. نو دا دغه لوبه د کوي لاس امریکا ته ورکړی دی او لاس چین ته ورکول غواړي. نو په هغه کې دا دلته کې بیا د محلي خلک قرباني کې خصوصا پښتنو ته دا ډیورن کرخي دواړه غاړي ته طالبانو کې نول چې دي کې پاکستان خفاله نقشو خدا د چې اوس ځان نانګاره کوي و چې نه موږ خو طالبان پیژنو نه ته چې د باران کې را پروتي. طالبان پاکستان تل په طالبانو دا تور پوري کوي لکه ورځ چې طالبان دویم دل په افغانستان حاکم شوی دی واکي ترلاسه کړی دی چې ټي ټي پی ته ځای ورکړی دی او د دوی پټکو چې لا غزا په پاکستان کې بریدونه تنظیمېږي او بریدونه کېږي. طالبانو دا خبره بار بار رد کړې ده. دغه جګړې او دغه کړکېچ لکه مخکې چې تاسو ویلي یوازې د ټي ټي پی موضوع ده که نور مسایل هم په دې سیمه کې شته دي او پاکستان له افغانستان اخوا په سیمه کې نور څه لاسته راوړل غواړي؟ ارزای چې دا پاکستان او طالبان دواړه یعنی یو قسم ته چل ول کوي. دوی دواړه ریموټ سره دواړه چلیږي. خبره ده چې پاکستان ته مونږه چې د ټي ټي پی جوړ شو 2009 کې مونږه وې چې د پاکستاني استخباراتو جوړ کړی دا ځکه چې دا خو یو سازمان دی، یعنی دا دوه سازمانونه خو نه ټي ټي پی او طالبان دا خو یو سازمان دی، یو ایدئولوژي دا یو امیر دی بیعت هغه نه کړی دی. نو امیر خو اسلام کې چې دی ومني هغه خو به امر یې منی کنه او دغه چې پاکستان وغوښته دلته مونږ چې ټلویزیون نو کې اوس بندیز دی نو پرې دی خو چې خو ټلویزیون کې مونږه مرکو تراغلو نو د متقاعد جنرالانو بووي چې تاسو دا غلطه خبره کوي. افغان طالبان خو مجاهدین دي او دا ټي ټي پی چې دا د هند د لپاره کار کوي او انګلیس استخباراتو لپاره کار کوي. دا خبره به کولې او اوس چې دی وایي چې نه افغان طالبان هم خراب دي ټي ټي پی هم خراب ده او دواړو سره جنگ کوي. نو دواړه یو قسم منافقت کوي، رښتیا نه وایي دواړه او چې پښتنو ته جوړ کړي دي افغانانو ته جوړ کړي دي وینې تویږي او دواړه غاړه ته چې د خو بمباردمان کیږي یا توپا یا لوی توپا کې داس کې نو ال تخلق چې لګي دا هم زمونږ رونه عزیزان دي او دې غاړه ته چې خلک عمرې دام یو خلک دي. نو د مثلا پاکستان ټي ټي پی جنگ کوي چې شریعت پاکستان کې نافذ وو مګر پنجاب کې ډز ونه کړو، پنجاب ته ګوتې ورنه وړي. جنگ په پښتونخوا کې دی، یعنی دا ډیر اسماعیل خان خار چې دی د سره د پنجاب یو خار لګي بکر نو میخار دی، یو پل منځ کې د اباسین د پاس یو پل دی د اسماعیل خان کې اور بل دی، دومره حمله پکې کیږي هر ورځ او بکر کې خیر خیریت امن دی. یعنی د شنو چې ټول خلک به په دې کې شریک وي ځکه چې صفوف په ټول قرآن چمري هغه خو عادي خلک دي کنه. خو په رابرای په صدا باندې مثلا پاکستان په دې خپي چې مثلا طالبانو امریکای سره نیغ په نیغه مناسبات دي په خو د پیسې د پاکستان لاره راتلې سبا د ځان سره کې خو دې سبا دې ته ورکولې اوس دا چې اوی یو مستقل لوبغاړي په توګه امریکای سره خپل مناسبات دي او نو دایبو یو قسم ته په دې بخپي خدا دا شي یعنی د څه جدي مسله بنیادی مسله نشته. د ټي ټي پی خبره د دوی پاکستان سره ټي ټي پی نه ښکاري دا چې کله په افغانستان کې جنگ وو دغه خلک دغه ټي ټي پی ولا خلک په افغانستان ته تلل د مثلا برونه میران شاه نه باجوړ نه نور ځایونه او افغانستان کې به جنگیدل
طالبانو سره وګه نو پاکستان حکومت یو ورځم دا نو چې دا نزي افغانستان حکومتونو به چې دغلت نه خلک راځي پاکستان وو چې د خصوصي داخلي مسله دلته نه څوک نزي اوس عین فارمولا د افغان طالبانو مغه پاکستان دغه پاکستان شاګردان په شوی پاکستاني استخباراتو نو چې پاکستان به هغه څه دوی ورته وایي چې دا تاسو داخلي مسله دلته نه څوک نه درځي نو حقیقت دا دی چې دواړه فریقین ماته استوي چې یعنی د صادق نه دی په خپل ویناګر خو پاکستان دا زیاته کوي چې بیا په کابل باندې بمبارمان په کندهار باندې بمبارمان دا د خبره ده چې دا د 40 ملیون افغانانو سره د هر قسمه دوستي پلونه ماتول لیتل د پاره او دا خبره چې دا ډیره ناروا خبره ده او ملکی خلکو وجه ته شارنوک باندې تاسو بمونه ورځوي امده خبره ته پښتني تزم راتله ما پاکستان له پولو اوړي او ان په کابل باندې دوه درې ځل هوایي بریدونه کوي څه ثابتول غواړي پر اختیار سره دای خو لافي شافي کوي کنه دا همیشه دای خو دا انداز د هند سره تشوي دغه وکړه دی چې موږ جنگ وګټلو او اوسه پورې یعنی خولي اسمان ته ولي خو ارزاده کنه چې دا جنگ داسې جنگ دی چې خدای مکه چې دا جنگ وګت شي کدا جنگ وګت شو دا جنگ چې دی د دې غټون کې بنوي د کې چې څوک برخه خري دا ټول بیلون کې وي افغانستان ته ننوتل اسان دي خو راوتل ته بیا ډیر ګران کار دی دا خو ابر قدرتونو لیدل دي یعنی تزار روسیا برتانیا امریکا شوروي ته ټول دا ازمنه کړی دي نو دا خو ایچ د ګټون کې نه خو په هر حال دوی داسې وایي دلته پاکستان جنرالان یا د غوي چې کوم خلک دي دلته دغه طرف نه خبرې کوي دا غوي وایي چې گویا دوی پر پارتیزانی جنگونو کې بد دي تکړه دي ګوریلای جنگونو کې او پاکستان فوج دی هغه بیا د جبهه جنگونه کې زیات غدي ماهر دي څه مګر دا خو بیا چې جنگ شروع شي نو دې کې بیا داسې پراخ جنگ په خدای مکه چوشي چې ټول وطن بو په دې اور کې ککړ شي او هغه وخت به دا اور بیا نه به پنجاب هم محفوظ پاتې نشي بچو پاتې نشي دایته اندازه نشته چې دوی کومه لوبه پیل کوي دا چې لوبه ده چې بیا به اختتام د دوی پلاس کې نوي دا خبره کچرته جګړه وګديږي او نخته دوام کوي فکر کوي لکه تاسو چې څنګه ویلي چې یوازې افغانستان او د پښتونخوا جغرافیه به متاثر کی که اخواته مغیز کولای شي دا خو عمدہ توګه دا خو د جنگ میدان وي او تاسو ګورئ کنه دومره د بمبارمانو شو په خارونو باندې د ابر قدرتونه غلي دي غږ نه کوي دا ځکه چې هغه پوي دي چې دا خبره یعنی روانه ده تاسو ګورئ اته څلوي ساعته یعنی اوربند شوی چې په قطر کې خبرې کیږي خبرې نه دي شوی دی مطلب دا دی چې اوربند بیا پای ترسي نو چې پای ترسي نور خلک په تلفات بکیږي او تلفات خصوصا چې ډیورانډ کرخي سره نږدې خلک چې پراته دي هغه به عمدتن لګي نو دا خو ما تاسو ته کو چې یو قسم ته چې نظر مو واجو ټول چلے پښتنو ته جوړ کړی دی او د دې جنگ چې عمدتن یعنی ښکار دي یا خاشاک دي جنگ دي هغه پښتانه دي متاسفانه او هغه کې ما تاسو ته کو چې پاکستان هم پورا لاس دی دوی هم یعنی تاسو ګورئ چې سلوي خلک دلته کې مهاجرو نه مجاهدین جوړول طالبان جوړول اوس داعش په کې لا دریم کې سره غلې ده او طالبان هم چلته لاړل نو هغه هم د نظام جوړ نه کو چې ټول افغانان په کې شریک کړي وي دلته اوس یو ملي نظام وي ملي او چې پراخ او خزو خلاف خزي وېستې ژوند نه خزو نه بغیر د نیم ملت څنګه کې دی چې موږ افغانستان ملت له خوانه جنگي ملت خو تاسو نیم کړی دی او نیم هم نه کړی سړو کې بیا غیر طالبان مزان سره نږدې نه دی پریخي نو هغه هم افغانستان ضعیف کړی دی افغانستان طالبان فوج ضعیف شوی ځکه چې افغانان خو بیا اردو یا فوج غټ وی کوي خو ملت په توګه بیا هغه چې ملا وتړي نو ارچا مخوینی خدا د چې دوی خو ملت شي ټوټه کړي دي یعنی کتا سو ګوري نو افغانستان ته لوی نقصان دی رسول دي او تر اوسه پورې دا ستګ نه وازيږي چې دا د دوی وسکار نه دی د دوی چې کم جګړو دي ته ننوزي د وخت ملي حکومت ضرورت او چې ټول افغانان پر ټول شي او د افغانانو د اراده او د منشا مطابق حکومت پاکستان کې خدا جنرال ماته استوي چې دی خو د غرب لپاره عمدتاً کار کوي په خوا د تیر تاسو ګورئ د اتیم کال جنگونه دي څنګه وکړل
څومره لوی خلک دلته تربیه کړل وسلې امریکای پیسې میلیارډونه ډالر د ډالري جنگونو کې تم معتاد دي یعنی احتیاط لري. لکه څنګه چې تاسو یادونه وکړه د افغانستان پر وخت نن مخام 15 بجې هغه د اوربن موده پای ته رسیدلې ده. د اوربن لپاره ورسته د پاکستان لومړي وزیر شهباز شریف ویلي چې چیرته طالبان زمون غوښتنې ونه مني او مخهم شاید همدغه د ټي ټي پی مسایل وي وي موږ بخپل بریدونو ته دوام ورکړو او هغه کم څه چې د پاکستان حکومت غواړي هغه ته دوام ورکړو. دغه مسلې ته په کوم نظر ګورئ؟ ارزداري چې تاسو لږ د سیداتیرو درې میاشتو باندې نظر واچوي د پاکستان د فوج لوی درستي چې دی دا درې ځله امریکا ته تللی دی او 2 ځله ټرمپ سره لیدلی دي. خپل د امریکای جنرالانو هم شاید دومره ملاقاتونه ورسره نه شوي. نو دا لیدنه کته نه څه د پاره دي دا خو دغه لوی لوبه ده کنه. دا خو ماته تاسو چې دی خو په دې خبرو روک دي او دغه خارجي جګړې همیشه کړې دي. نو بل طرف ته چین هم خبرګون نه غواړي اگر چې چین په تشویش کې وي ځکه چې دا کم پیښې چې دا خو بل اخره چین مرزونو ته نږدې کیږي او لوبه خو چین ته بیا جوړه ده. خو بهرحال موږ خو ابر قدرتونه خپل کې چارڅ کوي خو زموږ وطن ته جنگ راوړي موږ ته تشویش ده یعنی چې کدی خپل کې یو بل سره ارڅ کوي ودی کی خدا دا چې خپل کې نه کوي خپل کې سور جنگ کوي تود جنگ خپل کې نه کوي تود جنگ د پاره بیا افغان پښتون چې دی هغه یو قسم ته اورته نیولې دی. دغه د دوه مسله خغل خټک تاسو وړاندې یاد کړل لوربن روسه داسې راپورټونه خبره شول چې طالبان او پاکستانی چارواکي په دوه کې خبرو اترو تکینی په دې اړه تاسو معلومات سړي او کچرته دوی کې ناستلې کوم مهمه پریکړې بالته شوی وي. ارته دې چې دې کې یو خبره خدا دا چې اوس رښتیا معلومه وګرځي په جنگ کې ټول اول چې څه شی تلف کیږي غیر اختیاري دي. نو هغه کې یو پاکستان میډیا کې داسې وایي چې افغانستان هیئت نه دی جوړ شوی نه تل خدا به خدای خبرې ځکه چې دا خو یعنی کې دې شي بل څه وجوي. خو بهرحال یعنی دوه کې خبرې ته دي کې ناشته نو پاکستان خو یقینا چې په ظاهر خو دا خبره کوي چې ټي ټي پی د ناراضي التنا او د ناراضي او افغانستان به یقینا ورته دا وایي چې ټي ټي پی خو بنه درځي او فرض کړه تاسو ولې نه ساروي تاسو سره دونه لوی فوج دی یعنی شپږوله کا فوج تاسو ولې خپل نشي سره دا خبره بو کیږي او عمدتاً بل خبرې خو اصل کې شاته خبرې نورې دي کنه ماته تاسو کو چې د دې سیمې به ثبات کول لپاره یو لوی نقشه موجوده ده او دا به ثباتی چې دا ابر قدرتونو کې چې کوم مخالف دي یو بل سره نو هغه یعنی چین او د روس مخالف دي غربي قوتونو هغه وایي چې دا جنگ لاړ شي مرکزی اسیا ته ځکه چې هغه باندې بیا روس او چین ته مشکل الته جوړیږي او روس او چین غواړي چې دوی غرب سره لاندې وزي او مخه هغه ترشي یعنی جګړه کوي نو هغه سره پایدو کی نو دې کې یو قسم ته نب هغه غرب سره جنگ خو شرق سره موږ خو هغه جنگ په منځ کې زموږ خلک پراته دي کنه یو جنگ د څه کې دي چې ډیورانت کرخه د پاسه کېږي نو ډیورانت کرخه خو په بل ځای کې نه تیر شوی کنه خو پښتنو افغانانو د کورونو جماعتونو اجرو په منځ کې تیر شوی ده. ډیر مننه. ورسته پښتنم زدا کوم خغله خټک چې تاسو په افغانستان یا په پاکستان کې او یا په ټوله کې په دې سیمه کې د کوم لوی بدلون اټکل کولای شي؟ دا چې دا خو ما تاسو ته وکړو چې دا سې لوبه ده چې ما تاسو ته نمونه واغستل د ورقدرتونو نو هغه خو د سي محدوده یا وړه لوبه نه ده هغه لوبه لوی ده نو هغه کې دا چې لکه څنګه چې کا د امریکا کې چې یو لسم د سپتمبر نمخ کې چې کوم دلته کې افغانستان کې طالبانو حکومت نو هغه وخت تاسو کې یاد شي په تاجکستان کې ازبکستان کې قرغیزستان کې دا د کال 2000 په دوبي کې نظامی پاتونو شو لوی جګړه شوه نو بیا دا یو لسم د سپتمبر شو نغې نه پس امریکای قواوې راغلي نو هغه کیسه ودرې دي نو اوس بیا هغه غاړه ته خبرې زی مثلا تاجکستان چې دی هغه یو قسم ته هدف ګرځیدل شي دی خلکو دی دا چې کوم افراطیون دي او تاجکستان لارې نور مرکزی اسیا ته یعنی نفوذ کولای شي سرایت کولای شي دغه سی بیا د تاجکستان مرز لګیدل د چین سره سنکیانګ سره
نو دا خو ابرقدرتونو منځ کې لویه جګړه ده او دا بظاهر خو پاکستان او طالبانو منځ کې خبره ښکاری خو دا د دینه لوړه خبره ده او افغانستان کې متاسفانه په داسې وخت کې مشروع نظام نشته چې خپل خلکو نه ولسنه نفوسونه دفاع وکړي او متاسفانه د خلکو کې دا انصاف نشته د افغان مهاجرینو سره څومره زیاته او ظلم را باندې پاکستان او ایران سترګې په بټه کړې دي ته وایي چې کدی امر خلک چې ډالر راتلل اسلامي قوت خبرې به ټول ورځ کولې مګر اوس دور نه شوی دي چې اسلامي قوت هم شېشتا نو متاسفانه افغانستان لپاره په دې سره خبر کېږي چې یو مشروع نظام او داسې خلک نه دي ناس چې هغه ټول ملت راټول کی هغه سره خبرې وکړي دا یو مشکل وخت دی خدا دا چې خګړه پاکستان هم تر خیر ونه ویني د جنگ نه خدای مکه کدا جنگ وګچيږي نو اخر کې پاکستان لپاره ملکونه په اټم بمونو نوي په بمیاتوم باندې هوادونه نه ساتل کیږي شوروي اتحاد کې دومره بمونه چې په ذخیرو د لپاره زین لرلو چې دومره ډیرو مګر هغه بیا شوروي اتحاد د لنګیدونه بچ نه کړای شو نو په بمونو هوادونه بچ کیږي هغه د خلکو په اراده او د خلکو منځ کې هماهنګي هغه جنگ سره خو پاکستان ورشکست اقتصاد سره ګرځي جنگ چې نور کوي دومره به اقتصاد خرابيږي نو دا به پیسې کم ځای چې بار نه پیسې اخلي بیا به بهر خلکو د لپاره کار کوي دا هغه جنگونه به کوي بیا نو جنگونو د لپاره بیا خپل خلک دلته کې اتباع وجني نو دا یو دوړ مو بدون د لپاره د نګټون کې جنگ